everyone. سلامونه او نیکې هیلې درنو زده کوونکو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. ښه راغلاست زموږ څلورم فصل لومړۍ لوست ته. Okay students, come to page number 35. راځئ څومې پاڼې ته؟ 15 پاڼې ته. Lesson 1 لومړی لوست conversation خبرې اترې. دغه خبرې اترې conversation د چا ترمنځ ده؟ د چا او چا؟ د عبدالله او وحید ترمنځ. درنو زده کوونکو تاسو غوږ ونیسئ، زه به یې درته وایم. Hello وحید. Hello وحید. سلام وحیده. د هلو ځواب به څه وي درنو زده کوونکو؟ Hello عبدالله. Hello عبدالله. سلام تاته عبدالله. How are you doing? How are you doing? درنو زده کوونکو د دې لپاره چې د چا حال پوښتنه وکړو، موږ څو رقمه باندې پوښتنه کولی سو؟ How are you? How are you doing? درنو زده کوونکو په دغه کتاب کې تاسو دغه دوه رقمه زده کړي دي. که نه زده کوونکو یعنې تاسو د دې لپاره چې د چا حال پوښتنه وکړئ، تاسو کولی سئ یا ورته ووایئ how are you او یا ورته ووایئ how are you doing یعنې ته څه حال لرې. ښه، په ځواب کې ورته څه ویلی دي؟ fine ښه یمه، thanks مننه، and you او ته څنګه؟ ښه، عبدالله د وحید په ځواب کې څه وایي؟ I'm fine thanks. I'm fine thanks. مننه، زه ښه یمه. ښه درنو زده کوونکو، دلته به تاسو ته پوښتنه وي چې ولې دلته لیکل شوي دي سمه ده درنو زده کوونکو، او په نورو ځایونو کې لیکل شوي دي I am. درنو زده کوونکو، موږ په انګلیسي ژبه کې چی لرو؟ مخففات لرو. چی لرو؟ مخففات لرو. یعنې څه؟ موږ کولی سو چې په انګلیس ژبه کې یوه کلمه چی کړو، یا مخفف ولرو، او یا هم چی کړو اختصار یې کړو. چی کړو ابسترکټ یې کړو، یعنې اختصار یې کړو. دلته موږ کولی شو چې دغه I am چې دومره اوږد دی، یعنې درې کلمې دي، دغه په دوه کلمو باندې څه کړو؟ اختصار کړو. یعنې دغه ای چی کړو، حذف کړو یا پاک کړو، او پر ځای یې دغه اپوسټرافي ور کړو. ښه درنو زده کوونکو، تاسو ولیدئ چې په یو کلمې کې دغه I am ډېر اوږده راځي، او I am کله چې عام ولیکو دغه موږ ته څه راځي؟ ډېر لنډ راځي. ښه درنو زده کوونکو، ګورئ تنها په لیکلو کې نه، په لوستلو کې هم موږ ته دغه چی کېږي ډېره ساده کېږي، اسانه کېږي. د دې نه چې موږ پرناونس وکړو I am څومره اوږد کېږي، او کله چې موږ دغه ولیکو دلته به څه رقم پرناونس کوو؟ څه به تلفظ کوو؟ څومره موږ ته سهولت راغی، یعنې څومره لنډ سو. د دغه ای ساوند موږ ته څه سو؟ لږ څه مدغمه سو په چی کې؟ په ام کې، او پر ځای چی راغی دلته؟ اپوسټرافي راغی. بر علاوه د دغه توري یا دغه کلمې موږ نورې کلمې هم په انګلیس ژبه کې لرو، چې بیا به یې په خپله نوبت باندې بیا به په راتلونکي لوستونو کې بیا به یې وایو چې هغه کلمې څه دي. د فعلا لپاره تاسو دغه ځان سره جدا نوټ کړئ او ځای کړئ چې بله ورځ په بل کتاب کې یا په راتلونکي لوستونو کې بیا تاسو ته ستونزه در مخ نه شي چې څه معنا ورکوي او I am څه معنا ورکوي. ښه درنو زده کوونکو، راځئ خپل کتابونو ته بیا. I'm fine thanks. زه ښه یمه، مننه. Excuse me وبښئ. Excuse me وبښئ. ګورئ زده کوونکو، دلته excuse me د دغه معنا نه ورکوي چې ده یو غلط کار کړی دی او چا نه څه غواړي؟ معذرت خواهي کوي. نه زده کوونکو، دلته د چی په اړه دغه excuse me استعمال شوی دی؟ د دې لپاره چې د یو نفر
یا د مقابل کس اتنشن یا توجه موږ ځان ته رامخته کړو. ښه مثلا تاسو د خپل یو پارتنر سره یا په کور کې خپل خور ورور یا پلار او مور سره یاستئ او د هغه دوی فکر تاسو ته نه دی او تاسو غواړئ هغه دوی ته یوه خبره وکړئ. تاسو هغه دوی ته چی وایي وبښئ، یعنې څه ماته توجه وکړه. د هغه لپاره دلته چی استعمال کړی دی؟ excuse me. You have calendar تاسو څه لرئ؟ You have calendar تاسو جنتري لرئ. What date is today? What date is today? نن څومه نیټه دی؟ وحید په ځواب کې چی وایي؟ sure یقینا. let me see ماته اجازه راکړه چې زه وګورم. It is 1st of January 2016. It is 1st of January 2016. ښه دغه نیټه ګورئ تاسو څو رقمه په نیټې لیکلو کې لرئ. درنو زده کوونکو موږ په انګلیش کې نیټه په څو ډوله باندې لیکلی څو ګورئ. یا به اول ډے به استعمالوو یعنې ورځ، بیا به month او بیا به year او بیا هم اول به year بیا به month او بیا به ډے یا ورځ وایي. دغه دوه څه توپیر یو بل سره نه لري. موږ کولی شو له دواړو نه یې استفاده وکړو. ښه دلته په کتاب کې ګورو چې موږ ته یې کوم یو ویلی دی. 1st of January 2016. first یعنې لومړۍ ورځ. first به دلته لیکو 1st January. دغه چی سو؟ month سو. day month او 2016 یعنې کال. ښه له کوم یو نه استعمال کړی دی؟ له دغه نه. اول به دی بیا به month او بیا به year نه استفاده کوو. ښه درنو زده کوونکو راځئ دوباره خپلو کتابونو ته د دغه په اړه نیټو په اړه به موږ بیا به مفصل معلومات وایو. دلته فقط یو روښنایي ورباندې ورواچوله چې تاسو ته ستونزه در مخ نه شي. ښه عبدالله په ځواب کې څه وایي؟ and so ښه ښه. no one more question. یو بله پوښتنه هم لرم. what day is today? what day is today? نن کومه ورځ دی؟ ښه په ځواب کې چې وایي today is Sunday. today is Sunday. نن یکشنبه دی. thank you very much. thank you very much. ډېره ډېره مننه. څوک؟ Mr. وحید. ښاغلی وحیده. you are welcome. ښه درنو زده کوونکی. ښه موږ دلته د یو نفر نه مننه کوو یا یو نفر له موږ نه مننه کوي. موږ به یې په ځواب کې څه وایو؟ موږ مختلفې طریقې لرو درنو زده کوونکو. مثلا کولی شو چې ولیکو. یو نفر موږ ته وایي thank you. چی موږ ته وایي؟ thank you. ښه د دې په ځواب کې موږ به څه وایو؟ یو خو به موږ وایو چې most common دی یعنې چې ډېره استفاده لري. موږ وایو چې you are welcome. you are welcome. یعنې چې هیله کوم. او بل به څه ورته وایو؟ not to mention it. موږ مختلف ځوابونه ورته لرو. اوس تاسو د فعل لپاره فقط دغه دوه ور زده کړئ او بیا به په راتلونکي لوستلو کې بیا به نور هم ووایو او نور به یې زده کوو. You are welcome Mr. عبدالله. هیله کومه ښاغلی عبدالله. درنو زده کوونکو کنورسیشن هم پای ته ورسېده. راځو اکسرسایز کې موږ ته یې چې ویلي دي. انسټرکشن به زه تاسو ته وایم، تاسو په دقت باندې واورئ چې په انسټرکشن کې څه ویل شوي دي. Practice the above conversation with your partners in the class. ښه درنو زده کوونکو دلته یې تاسو ته ویل دي چې دغه کنورسیشن تاسو بیا ځلې چې وکړئ پریکټس وکړئ د خپل پارتنر سره. ښه
درنو زده کوونکو تاسو دغه کنورسیشن به بیا ځلې پریکټیس کوئ چا سره د خپل خور ورور مور پلار او یا هر څوک چې تاسو سره په کورنۍ کې کولی شي چې مرسته وکړي هغه سره یې بیا ځلې چې وکړئ پریکټیس یا تمرین وکړئ. ښه درنو زده کوونکو راځو بلې پاڼې ته څومې پاڼې ته 46مې پاڼې ته. Turn to page 36. Vocabulary ذخیره د لغاتو. دلته موږ بیا چې لرو لغات لرو زه تاسو ته وایم تاسو واورئ معنی یې زده کړئ او سپیل یې هم. Day چې ته ویل کېږي ورځ. Date نیټه. Month میاشت. Year کال. Tomorrow سبا. Yesterday پرون. Time وخت ته ویل کېږي. ښه درنو زده کوونکو زموږ نننی لوست د چې په اړه و د ورځو او میاشتو په اړه و. خدای دې وکړي چې له درس نه هم شي زده کړي او حتما به هم که په دقت باندې ویډیوګانې لیدلي له درس نه هم زده کړي دي. درنو زده کوونکو که تاسو غواړئ زموږ راتلونکي ویډیوګانې وګورئ او یا هم تېرې ویډیوګانې وګورئ چینل مو سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې مو لایک کړئ. له بلتیا مو مننه. الله